السلام علیکم، رمضان المبارک درود جی میاش مو ډیره ډیره مبارک شه. یو دعا به وکړو، الله تعالی دی مونږ ته په دې مبارک میاش کې د اعمالو کولو توفیق راکړي. او زالی خان به هم کوشش کوم چې تاسو ته په دې میاش کې په دې مبارک میاش کې ښه موضوع او ښه کنټینټ چې کوم دی اسلامیک ریلیټډ کنټینټ هم راوړم. خوشحاله اوسئ، مونږ ته په کې دعاګانې کوئ او ستاسو د ټولو روژه ډیره ډیره مبارک شه، رمضان ډیر ډیر مبارک شه. زه د هغه کسانو نه معافي غواړم که چاته زما د طرفه څه تکلیف رسېدلی یا زما د وجې نه د هغې زړه ازار شوی، نو زه خپل طرفه معافي غواړم. خو به تاسو ته دا پوسټ کاری رمضان المبارک یو پوسټر دی، نو تاسو به اوس پوښتنه کوئ په کمنټ کې چې علي بای د رمضان المبارک دپاره یا د روژې دپاره چې کوم دی، چې هله مونږه د رمضان مبارک مبارکي ورکوو یا د اختر مبارکي ورکوو، نو د هغې دپاره پوسټ څنګه کولی شو یا پوسټر څنګه جوړولی شو یا داسې ټیمپلیټ څنګه تیارولی شو، نو بالکل په دې ویډیو کې به تاسو ته زنن دوه طریقې ښیمه په هغه دوه طریقو ته سره چې کوم دی تاسو داسې پوسټر داسې ټیمپلیټ بالکل تیارولی شي. ادې زم سره په دې ویډیو کې تاخیره پوری کې ویډیو مخه د خپل مرګرو سره ضرور شر کې داسې ویډیو ګنده پر چینل او پیج فالو کې تاسو سمجه شي ګانی ملاوي کې را دې زم سره د تا بالکل اسانه طریقه خیمه. تاسو به یو اپلیکیشن چې کوم دا ډاونلوډ کې په پلی سٹور کې دا غنوم دی کانوا، صحیح ده؟ کانوا ایپ چې کوم دی دا به تاسو ډاونلوډ کې زما سره د مخ کې نه ډاونلوډ دی ما د پکې اپډیټ هم راغلی دی، نو زه به چې کوم دی دا اپډیټ کوم ستاسو د مخې در زم سره. کانوا چې کوم ایپ ته هغه ډاونلوډ شو دا به زه اوپن کوم. په دې ځای کې بالکل په اسانه باندې په یو منټ کې تاسو جوړولی شئ. دا به تاسو خپل جیمیل ایمیل نه کولاو کوئ، خاص کم جیمیل ایمیل تاسو په موبایل کې به کولای نه به کولاو کوئ ډایرکټ، چې څنګه تاسو کولاو کوئ دلته کې به راشئ او په دې سرچ کې به نور څه نه کوئ، صرف بولی کوئ رمضان، ورې اسی بولی کوئ رمضان، صرف رمضان ولی کوئ رمضان کریم که نه، رمضان کریم به ولیکئ او تاسو لپاره تیارې ټیمپلیټس درکړي. دا وګورئ ډېر شی مونږ له راکړی، تاسو پکې کم یو خوښي ځان له پکې ایډیټنګ وکړئ، لکه څنګه چې پکې ما دغه کم چې جوړ کړی دی نو هغه دا یو وایي دا اولنی چې کوم تاسو په دې کې ځان له خوښ کوئ، مثال دا بلیک مې خوښ کو او په دې ځای کې به زه اوس چې کوم دی دلته به زه خپل تصویر راواچوم، په دې پلس باندې به کلیک کوم، بیا به په دې اپلوډ یا په ګیلری باندې کلیک کوم چېرته چې زما یو تصویر پروت وي. مثال دلته کې اوس دا خپل ما دا یو تصویر راواغستلو او ایډ ټو پیج به کوي او دا تصویر اوس وګورئ دلته زما یې په دې ځای کې راغی، دا تصویر تاسو دې ځنه داسې وړو کې کوي، صحیح شو؟ دا وګورئ زما تصویر پکې دلته کې په بره په دې هغه کې راغی، تاسو ته مخامخ وګورئ وته خپل تصویر. اوس په دې کې مونږ لیکلم کولی شو، په دې پلس باندې کلیک کوي او دلته په دې ټیکسټ باندې کلیک کوي او دلته کې دا داسې راواخلی او په دې ځای کې ولیکئ دا کم لیکل چې کم دی ورې دا په دې ځای کې ولیکئ رمضان کریم میری طرف سے زما د طرفه کنه، زه ولته کې په اردو کې ولیکم زما د طرفه زما د طرفه، ٹھیک شو؟ دا بیا تاسو دې ځنه فونټ سایز کلری ورکوئ ځان تاسو بیا خوښوي دي کې بیا ځان خپل کار وکړي، صحیح ده؟ ما تاسو ته بالکل اسانه طریقه وښوه، صحیح شو؟ دا به دې ځنه داسې کم اوس ګورئ دا به لږ راښکته کم یا به دلته کې بره کم چې تاسو ته ښکاري، لکه مثال دا وګورئ زما د طرفه، ٹھیک شو؟ یا داسې کې یا داسې کې ستاسو خوښیږي که نه، خو زیات خلک چې کم دی بس په دې کې خپل تصویر وراچی او لیکل پی نه کوي، که ستاسو لیکل نه خوښیږي نو خپل لیکل دې ځنه ډیلیټ کوي ختم یې کوي. دا اوس وګورئ دا ټیمپلیټ زم سره بالکل دې ځنه تیار شو، لږ دا راښکته کوي داسې، ٹھیک شو؟ دا وګورئ، صحیح ده؟ دا زم سره تیار شو، دا تصویر بس یو کو څنګه په دې بره به کلیک کوي. دا ستاسو شارټ کټ اسانه طریقې ښیم او د لاندې تخکاری ډاونلوډ اډرافټ دا وګورئ زم سره دا تصویر اوس چې کوم دی ډاونلوډ شو په کینوا کې هم کیږي، صحیح ده؟ دا وګورئ زم سره اوس دې ګیلری ته زمه چې دا تصویر زما سره راغلی دی که نه، ګیلری دا دی بالکل دا دی دماغه تصویر دا دی جوړ شو، صحیح ده؟ اوس په دې کې تاسو چې کوم دی یو بل هم شئ دلته راشئ او یو بل اپلیکیشن دا ډاونلوډ کړئ پکسل لیب، تر دا دویمه طریقه ښیم ښه، پکسل لیب ډاونلوډ کړئ او دا اوپن کړئ. چې څنګه را تاسو اوپن کړئ نو په دې ځای کې به مونږ داسې کار وکړو چې دلته کې به د ګوګل کې به د ګوګل ته به راشئ، دلته کې به ولیکئ پی این جی ٹری، پی این جی ٹری دلته به راشئ، چې څنګه رالی دا وګورئ پر پی این جی ٹری به کلیک کړئ، دلته کې به زموږ سره تیار پی این جی تصویرانی یعنی مطلب ٹرانسپیرنٹ بیک گراؤنڈ به شاته نه وي، دلته کې به تاسو ولیکئ رمضان، بیا به ولیکئ رمضان او ګو به کړئ، چې څنګه وکړئ دلته کې په رمضان کې مونږ ډېر شه ایموجیز راکړي، دا اوس ګورئ په دې کې زما کمی خوښتی په دې به کلیک کړم او دا به چې کوم دی زه ډاونلوډ کوم، ګورو ته دا به زه څنګه ډاونلوډ کوم لاندې لیکلی فری ډاونلوډ په دې به کلیک کوي، دا به خپل جیمیل ایمیل نه کولاو کوئ کنټینیو وت ګوګل، دلته کې به ستاسو جیمیل اکاؤنټس راوړئ د یو نه کولاو کوي به هر یو چی، صحیح شو؟ کنټینیو شو.
نو دې کې تاسو ګورئ تیار ټیمپلیټ ډیر شې دي زموږ سره کنه تاسو پکې کم یو خوخت ځان لپاره پکې خوخ کوي چې کم یو تاسو د خپل خوخي مطابق صحیح ده عقب کې تیار دلته کې ویلي دای څه کوي په دې باندې کلیک کا او پیپر دا سکیپ تاسو تخکاری په دې باندې کلیک کړئ چې سکیپ هم کو دا ډاونلوډ پی این جی وای او فری ډاونلوډ وای نو تصویر به زموږ سره ډاونلوډ شي ګورو ته خاداره ان ډاونلوډ شو اوپن داره دا زموږ سره ډاونلوډ شو دینه به داسې وځي به ته وراشي چرته پکسل لیب ته دلته کې دا به تاسو چې کوم دی پلس کې ګیلری او دلته کې زموږ سره ډیر شی دي دا وګوره دا بالکل ټرانسپیرنٹ دی ودیل دو اینا دا دې څه کوي شاته بیک گراؤنڈ وایټ کوي شاته بیک گراؤنڈ چې کوم دی دارے داسې کوي داسې کوي څنګه بیک گراؤنڈ تاسو خوښي دا مې ور واچو بیا په دې پلس کلک کوي فرام ګیلری دا تصویر مې راوغستو دا به لیک داسې کوي سرکل کلر کی دا به لیک داسې کوي ته شو او داسې کوي دا اوس وګورئ دا لیک ما وړوکی کو داسې مې کوي داسې کوي او لاندې تاسو په پښتو کې پکې لیکل کوئ انګلیش کې پکې کوئ صحیح ده میری طرف سے آپ سب کو میری طرف سے آپ کو رمضان المبارک ٹھیک شو دالک دسی غٹ کا دالک دسی کہ داسی دالک خیر نورم غٹ کا داسی داسی کا دا تصویر دم غٹ کا اور دلتے کی ولی کا دالک داسی غٹ کا اور دلتے کی دیر شے موجود ڈاؤن لوڈ کرے تو اس کا آسان ہے طریقہ خیم خا صحیح ہے دالک غٹ کے بدیز کی بیا لک کار ہو کہ ٹیکس تراشی یہ لگ کلر اور کہی دراشی زیڑ کلر والا اور کہے داسی صحیح شو دالک دسی کہی فن ٹائپ تسنگ وقت ہے داسی ٹھیک شو دا گھرے بیا لگ اسٹروک اور کہی صحیح دا دالگ شیڈو کہی ٹھیک تو داس گھرے سنگ شو میری طرف سے آپ سب کو رمضان المبارک صحیح تھا یا دالگ بوڑھو کے کہی یا دالگ دسی کہے اور سنگ شو صحیح تھا کہنا دیز کی بازان دا سیو کہی تھا تصویر سیو از امیج سیو ٹو گیلری اور بدا دم سرا اس وہ تصویر آن دلتی کی پہ گیلری کے بوس تیار شی دا گھرے یو دا گھرے دا مونږ ډاونلوډ کړو کنه او دا زموږ سره بل شو نو په کینوا کې مشي او په پکسل لیب کې نو دا غوته طریقې دي که ویډیو مو خوښوي انفارمیشن معلومات پکې د ملګرو سره ضرور شریک کړئ دا سې ویډیوګان د پاره ځان سره چینل او پیج فالو سبسکرایب کړئ تاسو هم دا سې ویډیوګانی ملاويږي السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ